د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خادمی دا خوراک بدی شو خادمی پیجن الضب شروع کی چی باربی کو تا الضب وی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواخنو خو حلال دے بیا کم مسئلہ لازم نہیں چی وشیب دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدی شی ناغا با حرامی نا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو خواخ او ذکر حدیث کی رازیر عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ روایت تے پس صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے چی ام حفید ام حفید رضی اللہ عنہ چی داد عبداللہ بن عباس خالوا یعنی داغه دا مور خورو اگی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے سا خوراک را لے گلو حدیع کڑے ہوت پائی کسا کوچو سا نور خوراکو او دا خادمی پکی موا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا نور خوراکو کو و ترک الضبا او خادمی پری خود عبداللہ بن عباس بی اسوئی فا اوکیل علی مائدت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هم دک خادمی بیا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دسترخان بانی او خوڑیشو ولو کان حراما ما اوکیل علی مائدته کچتا حراما نو داکا پا دسترخان بانی بیسیم خوڑی کیا دا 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 منلو خبری چیو شید حرامی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دسترخان دی پروتی و خلق دی خوری واقع دی دنوی چی دا حرام دی که دیشی دیشی نیشی که دی مانا داشو چی حلال دی خود داگا دا بلکہ وہ حدیث کی دیس رجی خواہزے ہیں وہ جب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کردے چی وری بدی شی دام پا صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث تے خالد بن الورید رضی اللہ عنہ وی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا یو پیر خادمی روڑے شو سرکڑی وڑی رمزدار نو پاولے کیو تا پتنو چی دا خادمی دا داغیق وخد فا اہوا الیہ لیاکل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا لاس ور فقيل له انه ضب چابكيو يا رسول الله ورد ضب دي خادمي فامسك يده لازم وين خالد رضي الله عنه داريك تبوسك حرام هو يا رسول الله حرام دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم حرام نجي ولكنه لا يكون بارض قومي زماد قوم چي كما زمك دالت داني دي لاس زمك واخني فاكل خالد ورسول الله صلى الله عليه وسلم ينظر خالد خورو پیغمبر صلى الله عليه وسلم کچر تا حرام ہوئے دا نور ہوتا پر خودو نا وہ جے سجد کر کڑے وہ لیمی بدی شو زمان کو علاقہ کی نو او دار انسان ہے وہ طبیعت ہر آگا ساروے او حیوان چی دا سڑی دا آگا علاقی نہیں دا کم علاقی چی دی دا دی سرے طبیعت نہ لگی لکہ اس گورا زمان کو دا علاقو کی پختنو طرف تلک دا میخا واو دا گٹا گوخ خرق دی رکھو رہی وزدت دي عربو توه دي توته دي ميخي قوخة موكرو نب دي سر دم افتاس ما سر ملو شوي دي باز عرب لكا كلا جي ومنگا سبقونا وي تبوس بي قستاسو ترب تب وخة كمدير خوده كي دي ميخ حتى سفره اما خوري گورو وتس خورون تراجي زمان باز بي او بالوجه خانو جي زمانگا توه جي دوی باي دي اوخ وخة خوري نو بس اگا پوز تروه كي دي اوخ وخة دا سڑے سم کوئی دا دوی خواہ تراشا دوی گھڑ پروگرام دکھے نو دلشان دلتا اس دا دوی دا علاقی چی گورا دا دب خادمی دا پا آغا علاقی کی چاگا سحرائی علاقی خزمون ترپونو تچیم کم سحرائی علاقی دا التشتی دا وخانو ملتشتی او دا آغا زی خلقی خوری او سرادت چی غرائیزی علاقی چی کن غرائیزی التا دب نی التا خادمی نی او دا مکت چی دنو دا غرائیزی علاقی دا غرون ڈیر دی التا بیدیس علاقی جی شڑی و سحرائی لکو دیت ربون تو گرو دا ریاض دا پاو شاد نجد دا دیسی شڑی دی جی سڑی و تا حیران شی نو دا دا دوی گرو قیمتی خوراک دی الضب خادمی در دوی قیمتی خوراک دی او دا جی ریسی خب پروگرام دا لکی بہر تلڑ شنو دا پکی او دیر فائدمن شیم دی دا بدن دا پارا دیر انتہائی زور اور فائدمن شید دیر طاقت پکی اللہ چوالی کچھ چاہ نہیں کھوڑے لینو اگر یا چاہ لیدے لینے یا چاہ علاقی نینو اگر تبیہ کرکا کی ماں یو پیر کور ترہ وڑو یو عربی را لحدیہ کڑو کور ماں تیوی دا دب میرے دا خمک لپا خول نرازی خوکتار لپوخ کرائی دوڑو زبے اوکھر
کور ته مې راوړو زموږ واریدلی الله وبښه هغې ته مه مای لوښی راکړه څه شی مې راوړی نوم مې ورته نه وي لوښی راکړه هغې کښې مې ور واچو اکس نه مې راواستو کور کښې ورته کېناستم ما ته وي دا کیسه راوړه ما دا خادم وی بس چې ما وخوړو هغه لوښی هم ډرم ته ګزار کړو نو ما تا پس دا وینځه پاک ته وایي دې کښې به څوک خوراک کوي بي نو به د طبیعت خبره وي زما نه دی خوښ نو چې یو شي سره ته عادت نه یې لیدلی دي نه یي د علاقې دي نه یي نو د هغې نه بیا سړی په خوراک کښې لږه کرکه کوي خو دا کرکې مراد دا نه یي چې دا شی څه دی حرام دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپله دا دب دا نه و خوښ وي زموږ د علاقې نه دی زموږ د هلته نه دی موږ نه دی لیدلی بس زما سره طبیعت نه لګي.